پر ټاکنو د څارونکو بنسټونو او مدني ټولنو د فعالیتونو پر څرنګوالي جدي نیوکې. له پاکستان څخه په زور د افغان کډوالو په ایستلو د ملګرو ملتونو د کډوالو چارو ادارې اندېښنې. او په مونیخ کانفرانس کې ناټو او اوکراینی چارواکي د مسکو خبرو ته هیله مند دي. د لوی او مهربان خدای په سپیڅلي نامه د کابل نیوز درنو لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره مو د دې سات خبرونو ته هرکلی کوم. نن شنبه د 1339 هجري لمریز کال د سلواغې 13مه چې د 2015 زیږدیز کال د فبروري له 8 نیټې سره برابره ده. تاسو را بولم له کابل نیوز څخه د دې سات خبرونو ته. پر ټاکنو یو شمېر څارونکي ادارې او مدني ټولنې د بهرنیو ادارو او سفارتونو پروژې تطبیقوي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون او ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون مسؤلان یو شمېر مدني ټولنې او پر ټاکنو څارونکي ادارې تورنوي چې له بهرنیو هیوادونو پیسې اخلي او په لوی لاس د ټاکنو ملي ادارو د بدنامولو هڅې کوي. په ورته وخت کې د ټاکنو خپلواک کمیسیون وایي ټاکل شوي د کمیسیون غړي په انتخاباتي ادارو کې د اصلاحاتو راوستو په هدف د ولسمشر له دویم مرستیال سره خپله کړنلاره شریکه کړي. د ولسمشرۍ ټاکنو له ترسره کېدو وروسته پر ټاکنو یو شمېر څارونکو ادارو او د مدني ټولنې تر نامه لاندې یو شمېر ډلو په انتخاباتي کمیسیونونو کې د اصلاحاتو د راوستو په تړاو هڅې پیل کړي. د ټاکنو ټاکنیزو شکایتونو خپلواک کمیسیونونه وایي چې پر ټاکنو یادې څارونکي ادارې په بهرنۍ سفارتونو پورې تړلې دي او د انتخاباتي اصلاحاتو په نوم د خپلو اهدافو ترلاسه کولو په لټه کې دي. د کمیسیونونو مسؤلان پر ټاکنو یو شمېر څارونکي ادارې او مدني ټولنې تورنوي چې په انتخاباتي ادارو کې د اصلاحاتو راوستو په نوم د هغو پروژو د تطبیق په لټه کې دي چې د بهرنیو ادارو او سفارتونو لخوا ورکول کېږي. دوی غواړي په شکل د توتیو په شکل د دې چې کوم څه چې د بهرني سفارت له خولې نه راوځي بیا دوی کوشش کوي هغه نور هم پسې هغه ته هڅې وکړي او هماغه داسې ویل راته لیدل کېږي چې کوم څه چې بهرني سفارت وایي هغه دوی ته یو سرغمش تعیني هغه دوی ته یو کړنلاره جوړي بیا دوی په هماغه کړنلاره پسې روان دي د هغه د تطبیق لپاره کار کوي. مدني ټولنې چې البته تش په نامه مدني ټولنې دي دوی همیشه د انجو په ډول باندې برخورد کړی ده. دوی پروژه اخیستی دي د بلابلو هیوادونو څخه او د هغوی د سیوري لاندې کار کړی ده او د هغوی غوښتنې ځای په ځای کړي دي. حتی موږ داسې مدني ټولنې لرو چې په تیرو ټاکنو کې دوی د یو کاندید یا بل کاندید څخه ملاتړ کړی ده په غیر مستقیم ډول، حتی په مستقیم ډول باندې. لدې مخکې داسې رپورټونه و چې یو شمېر بهرنۍ ادارې هم تر راتلونکي وکاله د پارلماني ټاکنو د غځولو هڅې کوي. په داسې حال کې چې پر ټاکنو څارونکي بنسټونه د انتخاباتي اصلاحاتو لپاره د ځانګړي کمیسیون پر جوړېدو ټینګار کوي، خو د انتخاباتو خپلواک کمیسیون وایي پر ټاکنو د څارونکو ادارو مسؤلان هڅه کوي د اصلاحاتو په نوم د کمیسیون په اوسني جوړښت کې تغییر راولي او دوی خپله د کمیسیون غړیتوب واخلي. مشوره بیشتر شوه، اکثر نهادهای دستاندار کار میفهمند که چه پیش مسائل باید تغییر کنه، ملت هم خواهان تغییر هست. پیشنهاد ما این است که اگر کمیسیون اصلاحات انتخاباتی شکل بگیره بهتر از این خواهد بود که ما وقت بسیار کمی که در اختیار داریم مصروف مشوره گیری و مشوره دهی کنیم. مشاهد ارگان چی دی؟ د دوی چارواکو هم په همدغو کمیټو کې خپل اسناد ورکړي وو او د دې هیله او تمه یې درلوده او هڅه یې درلوده چې هغوی په دې کمیسیونونو کې مقرر شي. خدا چې نه د غوروي کمیټې دوی ته دا چانس ورکړ او دغه په څنګ کې د ولسمشر په فرمان کې هم دوی رانغلل. اوس د دوی هڅه دا ده چې دوی هم خپل پخوانۍ هڅې بیرته جبران کړي، وراسي په کمیسیونونو کې د کار کولو هغه چانس یا ونډه ترلاسه کړي. ځینې تش په نامه مدني ټولنې یا هغه سازمانونه دي چې دوی همیشه پروژه برخورد کړی دی او دوی د پیسو په مقابل کې عمل ترسره کوي. دوی البته په تیرو انتخاباتو کې هم زیات پیسې ترلاسه کړې ولې ښه نظارت یې ترسره نه کړ او دوی فقط دې ته په تمه دي چې راتلونکي کې څنګه کولی شي دغه ملي نهاته لاره پیدا کړي تر څو لا زیات پروژې ترلاسه کړي. د ټاکنو خپلواک کمیسیون په انتخاباتي ادارو کې د اصلاحاتو راوستل د انتخاباتي ادارو دنده بولي او وایي چې
په همدې هدف ټاکل شوی د دواړو کمیسیونونو غړي د ولسمشر له دوی مرستیال سره وګوري. مشخص ده چې د راتلونکو انتخاباتو د ښه ترسره کېدو او هغه موضوعات چې باید د سره ونیول شي یا پکې اصلاحات راشي په دې باندې به د هغې سره خپل نظر تبادله کړي. د انتخاباتي اصلاحاتو پر ګډ کمیسیون د ولسمشر او اجرایي رئیس ترمنځ په هغه هوکړه کې یادونه شوې چې له ټاکنیزو ناندرې وروسته دواړو پرې لاسلیک کړی، خو دا پوښتنه لا هم پر خپل ځای پاتې چې که په کمیسیونونو کې بدلون راهم شي بایلونکی اړخ به یو ځل بیا د خپلې ماتې د توجیه لپاره د ملامتۍ ګوته کمیسیونونو ته نیسي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د کډوالو چارو اداره له پاکستان څخه په زور د افغان کډوالو پر ایستلو اندېښنه ښیي. د دغې ادارې د راپور له مخې یوازې په جنوري میاشت کې تر 24,000 زیات افغان کډوال له تورخم لرې افغانستان ته راوختي چې دغه شمیر په 2014 کال کې د ټولو راستنو شویو کډوالو دوه برابره جوړوي. په همدې حال کې د کډوالو چارو وزارت وایي چې د افغان کډوالو د ستونزو د حل لپاره به په نږدې راتلونکي کې پاکستان ته لاړ شي او له پاکستاني چارواکو سره به په دې اړه خبرې وکړي. په پا پاکستان کې په پوځي ښوونځي د جنګیالیو له بریده وروسته په دغه هیواد کې پر افغان کډوالو د ژوند کړې راتنګه شوې ده. په پا پاکستان کې د افغان کډوالو په وړاندې بدبیني او د هغوی پر وړاندې تورونه زیات شوي او په پاکستان حکومت د هغوی د ایستلو او نیولو په لړۍ پیل کړی دی. له پاکستان څخه د افغان کډوالو د ایستلو مخ پر زیاتېدونکي بهیر د اندېښنې وړ موضوع ده او د زرګونو کډوالو غیر منتظره راتګ او د زرګونو افغان کډوالو غیر منتظره راتګ د افغانستان محدود امکانات تر فشار لاندې راولي. د پاکستاني رسنیو د راپورټ پر بنسټ 3,414 افغان کډوال راایستل شوي چې له هغو څخه 3,844 تنه له خیبر پښتونخوا، 115 تنه له بلوچستان او 306 تنه له پنجاب څخه راایستل شوي دي. د ملګرو ملتونو د کډوالو چاره اداره وایي له دې راایستل شوو کډوالو څخه یوازې 10% د دوی کومکونو ته لاسرسی لري او یا د اداره له دغو ستونزو سره د مقابلې لپاره اړ شوې ده چې د ایران لپاره د لویدیځ تر حد خپل 10% امکانات دغې موضوع ته ځانګړي کړي. په همدې حال کې د کډوالو چارو وزیر وایي چې د افغان کډوالو د ستونزو د حل لپاره به په نږدې راتلونکي کې پاکستان ته سفر وکړي. در سفر مشکلات و نارو خاص شنیدیم، من با اونا از نزدیک صحبت میکنیم و راه حل را با اونا مشترک مورد بحث قرار خواد دادیم که بعد هم در یک اجلاس سه جانبه که در آینده نزدیک ظرف کمتر از یک ماه برگزار خواهد شد با حضور یونیشسیار تدبیر مشترک سه جانبه را اتخاذ بکنیم برای آوردن سهولت هایی که حضور مهاجرین ما به صورت موقتی در پاکستان قابل تحمل باشد. د کډوالو چارو وزارت وایي چې د کډوالو ستونزو د حل لپاره ځانګړي پروګرام لري او دغه ستونزې به تر یو حد حل شي. دغه وزارت له پاکستان څخه غواړي چې د افغان کډوالو په ویستلو کې له حوصلې نه کار واخلي او په دې برخه کې په تدریجي توګه اقدام وکړي. از او بخش مهاجرینی که ثبت راجستر شده هست که 1.6 میلیون است، هیچ کسی اجباراً وادار به اخراج از پاکستان نمیشن و چیزی در حدود 1 میلیون مهاجر ثبت ناشده هست که دولت پاکستانی است که تصمیمشانی است که اینا را از پاکستان بیرون بکنن و ما در تلاشی هستیم که پاکستانی ها را بقبولانیم، دوستای عزیز ما را، که در این مورد یک برخورد تدریجی صورت میگیره. لابل لوري د بهرنیو چارو وزارت وایي چې په پاکستان کې د افغان کډوالو د ستونزو د حل لپاره یې له پاکستاني چارواکو سره خبرې کړې او دغه ستونزه ورسره شریکه کړې ده. درخواستی که داشتنی بود که بعد از افغانستان بعد از تعیین کابینه، که البته که پیش از تعیین وزیر صاحب امور مهاجرین بود، بعد دید و بازدیدهای دوباره بین سه ارگان مقامات افغانستان، مقامات پاکستان و نیویسیار صورت بگیره تا روی توافقی که بعد از سال 2015 صورت بگیره که وضعیت باری وضعیت مهاجرین و همچنان بخاطر ثبت دارن. موضوعی که نمانده ما در جلسه یاد کردی بود که بعضی بچان یاد کردن مقامات پاکستانی که بعضی اذیت آزارهاییست که مشنوند، البته مقامات پاکستانی رد کردن و گفتن اگه حیاتی را روان میکنن اگر وجود داشته باشه بعد از این ممانعت شد. دا په داسې حال کې چې پاکستانی رسنیو راپور خپور کړی دی چې د پېښور له برید وروسته یې 10,614 شکمن کسان نیولي چې ډېری افغانان دي.
لوی څارنوالۍ څلور تنه څارنوالان د فساد په تور قضایي ادارو ته معرفي کړي. د لوی څارنوالۍ مسؤلان وایي د دغو څلورو څارنوالانو په ګډون یې اته تنه د اداري فساد په بېلابېلو قضیو کې د لاس لرلو له امله محکمې ته معرفي کړي دي. چارواکي وایي د کابل بانک قضیې له وروستۍ محکمې وروسته یې دولس میلیونه ډالره ترلاسه کړي او په دغه قضیه کې د ټولو ښکېلو کسانو شتمنۍ به په بشپړ ډول د پور ترلاسه کولو پورې کنګل پاتې وي. د لوی څارنوالۍ مسؤلان وایي د اداري فساد پر ضد مبارزې په برخه کې جدي دي او په اداري فساد کې د ښکېلو کسانو پر وړاندې له توپیر پرته چلند کوي. د لوی څارنوالۍ مسؤلان د دغې ادارې له لورې ولسمشرۍ ماڼۍ ته د تورنو کسانو لیست سپارل دوي، خو وایي په تېرو دوو اونیو کې د څلورو څارنوالانو په ګډون اته تنه په اداري فساد کې د ښکېلتیا له امله عدلي او قضایي ادارو ته معرفي کړي دي. اشخاص افراد کې هفته های گذشته اونا گرفتار شدن توسط لوی سارنوالی، چهار سارنوالس و چهار کارمندای حکومتی دیگری که به فساد اداری نازی دخل بودن، اینا تحت توقیف سارنوالی قرار دارن و دوسیه‌شان هم به محکمه محترم مول شده. چارواکی په لوی سارنوالی که د اداری فساد شتون نردوی، خو وای په دې برخه کې جدی مبارزه تجمن دی. د لوی څارنوالۍ ویاندوایي د کابل بانک قضیې په تړاو له وروستۍ محکمې وروسته څه باندې دولس میلیون ډالره بیرته ترلاسه شوي او هڅه کوي چې پاتې نور هم ترلاسه کړي. مسؤلان وایي د کابل بانک د تورنو ټول شتمنۍ به په بشپړ ډول د پورونو ترلاسه کولو پورې کنګل وي. پیش از محکمې نهایی به مقدار 222 میلیون ډالر از بابت کابل بانک جمع‌آوری شده بود و بیت المال افغانستان سپاریده شده بود. و یک تعداد ملکیت‌هایی که در کابل و مزار شریف و بعض ولایات دیگر افغانستان است. بعد از حکم محکمه یک مقدار 12.5 میلیون دلار جمع‌آوری شده. 5 لک دلار هم قصه دوم به بیت المال افغانستان تحویل شده و تا هنوز را که من برای شما مصاحبه دارم هر روز کوشا روان است و یک مقدار پیسه‌ای که مثلا جمع‌آوری میشه به بیت المال افغانستان سپرده میشه و از بابتشان کم شده میره. د لوی څارنوالۍ مسؤلان په داسې مهال د اداري فساد پر ضد د جدي مبارزې خبره کوي چې ویل کیږي په دغه اداره کې هم یو شمېر لوړ پوړي مسؤلان د اداري فساد په یو شمېر قضیو کې لاس لري. په پاکستان کې د افغان پوځي افسرانو روزل د افغانستان ګټې ګواښي. د پوځي چارو شنونکي وایي اسلام آباد لا هم افغانستان ته ترهګر راستوي او د دغې ستونزې له حل وړاندې دغه راز ګام پورته کول به ناسمې پایلې ولري. د شنونکو په باور له پخواني شوروي اتحاد سره د پوځي اړیکو تجربې ته په پام په ګاونډیو هیوادونو کې د پوځیانو روزل خپلې لمنې ته اور اچول دي. په پاکستان کې د افغان پوځي افسرانو روزل د اسلام آباد هغه غوښتنه چې په تیرو دیارلسو کلونو کې افغان حکومت په وار وار رد کړې ده. په تازګۍ سره د ولسمشر اشرف غنی تر مشرۍ لاندې افغان حکومت د پاکستان په ایبټ آباد کې هغه پوځي اکاډمۍ ته شپږ افغان سرتیري لیږلي چې د جنرال مشرف په څیر پاکستاني جنرالانو پکې د پاکستان پالنې د ګټو پر اساس تحقیق کړي دي. افغان حکومت پاکستان ته دغو سرتیرو لیږل په پوځي برخه کې د همکاریو نوی پیل بولي. خو د چارو شنون کې وایي چې پخوانیو ترخو تجربو او د افغانستان په وړاندې د پاکستان بد نیت ته په کتو دا کال له وخته مخکې دی. موږ د دې نه ډېر ښه خاطره نه لرو، خاطر د دې باندې چې پخوا هم په افغانستان کې اکثریت داسې پېښې شوي دي چې هغه څوک چې بهرنیو ملکونو کې روزل شوي دي هغه د هغو د ګټو دپاره په افغانستان کې هغو کار کړی ده او د هغو دپاره یې هلې ځلې کړې دي. په یقین سره په دې کې تطمیع موجوده ده، په دې کې تربیه کول موجود دي، په دې کې ټول هغه مسایل تاسو ګورئ. نن پاکستان افغانان روزي او هغه افغانان داسې روزل کېږي چې راضي دي او خپل افغان ور په مرګ او ژوند هم تړلی نه دي، په جومات هم تړلی نه ده، په کور هم تړلی نه ده، په پلو سرک هم تړلی نه ده، ځانونه الوزي. نو څه داسې موږ هلته پوځیان ولېږو او هغه پوځیان په راتلونکو کې د افغانستان په اکاډمیکو او یا د افغانستان په مهمو پوځي برخو کې خپل کار ترسره کړي. د شنونکو په باور تر هغو چې له پاکستان سره سیاسي ستونزې نه وي حل شوي دغه هیواد ته د پوځیانو استول به د ګټې پر ځای د افغانستان د امنیتي ځواکونو په لیکو کې د پاکستان نفوذ ته لاره هواره کړي. ښه خاطره د پاکستان لره، موږ د پاکستان پر ضد نه یو، د پاکستان د خلکو پر ضد نه یو. یقینا موږ د پاکستان حکومت ځورئ، آی اس آی ځورئ، اردو یې مثلا موږ ځورئ،
چې تورستان راځي په افغانستان کې موږ استخبارات هم دا شاهدي ورکړې ده نړیوال هم په دې خبره باندې پوهېږي چې دوی ته ځانته مدرسې لري نو بیا د خپله زامن ولېږه چې ورته تربیه سي نه پوهېږم چې څه رقم به تربیه سي نو خدای پوهېږي چې څه رقم وي دې خاطر زه چندان علاقمند نه یم. د شنونکو په باور افغانستان د شوروي اتحاد پر وخت په ګاونډي هېوادونو کې د سرتیرو د روزنې ترخه تجربه لري او پاکستان ته د افغانستان سرتیرو استول به په دې معنا وي چې افغان سرتیری هم په هغو اکاډمیو کې روزل کیږي چې تر سیوري لاندې د القاعدې شبکې د پخواني مشر اسامه بن لادن په څیر نړیوال جنګیالي اوسېدلی دي. د ولایتي شوراګانو د واکونو لپاره طرحه چمتو او ډېرې ژر به ولسمشر ته واستول شي. د سیمه ییزو ارګانونو خپلواکه اداره وایي چې دغه طرحه په دریو فصلونو او لسو مادو کې جوړه شوې او ډېرې ژر به د بحث او په قانون کې د تعدیل لپاره ولسمشر او ملي شورا ته واستول شي. له بل لوري د ولایتي شوراګانو غړي وایي تر څو چې د څارنې واک بیرته نوي ورکړل شوی خپل دفترونه نه پرانیزي. په داسې حال کې چې د سیمه ییزو ارګانونو اداره بیا د هغو پرانیسته ډیره مهمه بولي. د ولسی جرګې لخوا په محلي ادارو د ولایتي شوراګانو څخه د څارنې حق تر اخیستل کېدو وروسته د ولایتي شوراګانو لپاره د څارنې د مشخصو حدودو ټاکنې پر سر د سیمه ییزو ارګانونو ادارې او د څلور دېرشو ولایتونو د ولایتي شوراګانو د استازو جنجالونه اوس هم دوام لري. د سیمه ییزو ارګانونو خپلواکه اداره وایي چې د ولایتي شوراګانو سره په همغږۍ یوه تفصیلي طرحه چمتو کړي چې د ولایتي شوراګانو د استازو د صلاحیتونو هر اړخیز حدود پکې تعریف شوي او ډېر ژر به ولسمشر ته واستول شي. او طرحی که رئیس جمهور افغانستان برای ما هدایت داده بود و طرح امروز با اعضا یا رؤسای شوراهای ولایتی که از 24 ولایت 34 ولایت افغانستان نمایندگی می کردن شریک ساخته شد و نظرات زوام در این طرح گرفته شد. البته در کل طرح مورد توافق کلی نماینده های محترم شوراهای ولایتی افغانستان قرار گرفت و انشالله به زودترین فرصت نهایی خواهد شد و برای مراتب بعدی با مقام عالی ریاست جمهوری شریک ساخته خواهد شد. ورزنګ وایي چې په دغه طرحه کې د بودیجې له لګښت خدماتو او پروژو څخه د ولایتي شوراګانو د استازو څارنه تعریف شوي او زیاتوي چې د ولایتي شوراګانو د دفترونو پرانستل اړین دي چې تر اوسه په دې اړه حکومت نه دی رسیدلی. ما خواهش میکنیم از شوراهای محترم ولایتی که دفاتر خود را باز نمایند و دید ما اینست که یک روز هم اگر باشه مسدود ماندن دفاتر شوراهای ولایتی میتونه که امین نمایندگی مردم را در این نهادها متاثر بسازه و در این وضعیت در وضعیت فعلی وطن فکر میکنیم که بسیار مهم است. د بل لوري د ولایتي شوراګانو استازي پر خپل پخواني دریځ یو ځل بیا ټینګار کوي او وایي چې کچیرې د بشپړې څارنې صلاحیت ورنکړل شي او ټول وړاندیزونه په پام کې ونیول شي د ولایتي شوراګانو دروازې به تړلې وساتي. ما توافق بر ای کردیم که ما یک کمیته را متشکل از حقوق دانا و از وکلای محترم شوراهای ولایتی می سازیم که تا 24 ساعت یعنی تا فردا ساعت 12 ظهر ما طرح نهایی کنیم با توافق ارگانهای محلی افغانستان و بعدا به ریاست محترم جمهوری غرض ارسالش به جلسه شورای ملی باز فرستاده شوه. اینجا مونگا پوخی حکومت داره بندی عقیده لرو نظرات غوړو دا نظرات با دی دولت دی خان سبب نگرزی بلکه دی دولت را با دی خی حکومت داره پرامنزده کولو که یو مرست و همکاری وی. د ولسی جرګې لخوا د ولایتي شوراګانو له استازو څخه د څارنې صلاحیت له اخیستل کېدو وروسته د ولایتي شوراګانو د صلاحیتونو د حدودو طرحه په داسې حال کې جوړیږي چې اوس هم د ټولو ولایتونو د ولایتي شوراګانو دروازې تړلې دي او دا لا څرګنده نه ده چې څه وخت به پرانیستل شي. افغان ځواکونو د کندهار تر ټولو نامنه او د نشه یي توکو د قاچاق خوندي سیمې بند تیمور ډیره برخه له وسلوالو مخالفینو نیولې ده. بند تیمور چې په تیرو دیارلسو کلونو کې د وسلوالو طالبانو مهم پټنځای او د نشه یي توکو د کاروبار لپاره خوندي سیمه بلل کېده. طالب جنګیالیو پکې د چاودیدونکو توکو د جوړولو او زندانیانو د ساتنې ګڼ مرکزونه درلودل. بند تیمور دا د کندهار هغه مشهوره سیمه ده چې طالب جنګیالیو ترې د یوې لسیزې لپاره د مهم پټنځای په توګه کار اخیسته. بند تیمور یوازې د طالب جنګیالیو د شخصي زندانونو او چاودیدونکو توکو د جوړولو خوندي سیمه نه وه،
بلکې د لویدیز زون په کاچا پکې د مخدره موادو ستر کاروبار کې او د نشېتو کلوې فابریکې پکې رغول شوې وي. خو بل اخر افغان ځواکونو د لومړي ځل لپاره په دغه سیمه کې پل کې خو د ځایي چارواکو په خبره له خراسان زمونو عملیاتو وروسته په بندې تیمور خپل واک ټینګ کړی دی. دا ساحه چې ده په دې جرلس کال کې دا داسې تصفیه شوې نه ده. دغسې ورته سوي دي خلکو دلته عملیاتونه کړي دي، کمانډو ورته سوي ده، اردو ورغلي دي، پولیس ورغلي دي، خو داسې تصفیه عملیات یې نه دي سوي چې د دې منځکې سامانونه پاک سوي دي او یا په دغه منځکې کې دغه وکړي د پوسته ځای پر ځای کې. اوس حالان موږ په پوسته باندې اخته یو تقریبا 40 کیلومتره ساحه چې موږ پاکه کړې ده هغه د بنچمر ساحه ده. چارواکی وای د دغه عملیاتو په پایله کې 1200 کړي بیلا بیل مینه شند کړي او د نشئی توکو د تولید د دستګاو ترڅنګ ګڼ شمیر وسلې او مهمات نیولې دي. مسؤلان وای د دغه سیمې له تصفیه وروسته به ځای خلک ټول اسانتیا او تلاسرسي پیدا او سنځبه د حکومت لوري حل شي. ځای چارواکی وای افغان ځواکونه په دغه سیمه کې د پراخو عملیاتو پلان لري او هڅه به وکړي چې په جنوبي سیمه کې ټول نامنی سیمې د حکومت تر واک لاندې راولي. د موادی مخدر مرکز هم چې اوس هم دی چې تر هغه ساعته چې زموږ واکمني نه درلوده په سیمه باندې اوس هم په هغه ځای کې کچاکبر ګرځي، هم د موادی مخدر کار کېږي، هم یې کرنه کېږي. نو موږ اوس دا تصمیم لرو چې انشاءالله هغه ځایونه چې زموږ تر واک لاندې سو هغه به ټوله د دغه بدبخته بوټي او د دغه بدکار خلکو څخه انشاءالله پاک کړو. دا په داس سال کې د چې ویل کیږي بند تیمور د هلمند له بارامچی وروسته د مخدراتو کلوي مرکز وو چې له دې ځایه بارانچی او له هغه وروسته له هواده بهر قاچاق کیږي. بیا هم خراغلاس په مونیخ کانفرنس کې ناتو او اوکرایني چارواکي د ماسکو خبرو ته هیله مند دي. د اوکراین ولسمشر وایي د خبرو په نتیجه کې به په اوکراین کې سوله راشي چې د ټولې اروپا د امنیت لپاره مهمه ده. روسي ژبې هم وایي چې د خبرې به د ښکېلو لورو ترمنځ نیغو خبرو او له لومړۍ کرښې د درنو وسلو شاته کولو ته لار برابره کړي. د جرمني په مونیخ کانفرنس کې چې مهمه موضوع د اوکراین کړکیچ دی، د دغه هیواد ولسمشر تمه لري چې د روسیې، فرانسې او جرمني د مشرانو د جمعې ورځې د خبرو په نتیجه کې به د روسیې ژبې او کیف ځواکونو روانه جګړه پای ته ورسیږي. پیترو پروشینکو وایي چې په اوکراین کې سوله ټولې اروپا ته مهمه ده. د اوکراین په ختیځ کې روسیې ژبې هم دغو خبرو هیله من کړي او فکر کوي چې د دوی له غوښتنو سره سمه نتیجه به ولري. مهمه دا ده چې د دونیتسک او لوګانسک غوښتنې پکې مراعت شوې وي. د کیف او ختیځ اوکراین نیغو خبرو ته لار برابره کړي، په دې ډول به یو پرمختګ وشي، لکه لنډمهالی اوربند او له لومړۍ کرښې د درنو وسلو شاته کول. په دې کانفرنس کې د ناټو سرمنشي هم د مسکو خبرو ته هیله من دی. د انګلا مرکل او فرانسو او هولان هڅې ډېرې مهمې دي، ځکه ناټو هم د سیاسي اواري لپاره د هڅو بشپړ ملاتړ کوي. د جرمني صدر اعظم وایي چې د روسیې له ولسمشر سره خپلو خبرو ته سل په سلو کې هیله من نه ده، خو د روسیې ژبو په ضد اوکراین ته د وسلو ورکولو مخالفه ده. هیڅوک هم په اروپا کې نوی درس ته خوشحال نه دي. مخ په مخ او نه کنټرولېدونکي ټکر کې هم ډېر څه نه دي پاتې، خو موږ له روسیې سره په ګډه د اروپا امنیت ټینګول غواړو، نه د روسیې په ضد. ټاکل شوی چې ولادیمیر پوتین، انګلا مرکل او فرانس و هولند د یکشنبې په ورځ د اوکراین له ولسمشر سره خپلې خبرې شریکې او پایلې اعلان کړي. چین د نړۍ د امنیت لپاره د نړیوالو هڅو غوښتنه وکړه. په مونیخ کانفرنس کې د چین استازی وایي چې په تیرو اویا کلونو کې نړۍ ډیر پرمختګ کړی، خو لا هم له ډیرو ستونزو سره مخ ده. نوموړی زیاتوي چې په نړۍ او سیمه کې د امنیت او پرمختګ لپاره هر هیواد له نورو هیوادونو سره د یو شان هڅو مسؤلیت لري. درنو لیدونکو، له تاسو د خبر او تخنیک په برخه کې له خپلو همکارانو په مننه، زموږ د دې سات خبرونه په همدې ځای پای ته ورسېدل. تر بیا مو په بخون کې راپسپارم.